السلام علیکم ورحمت الله. وی خواخیله ملاس ورکړیو مصافحه ثبت خواهش می ورته پیداش آیا ما من یو خزه او حرام نشوله. دې مسله کې ډېر غټ تفصیل دی، د علما بریګ ډېر لوی اختلاف دی من قدیم پخانه. احناف مذهب دار چې دا خزه په حرام شوله چې څوک خواخې لاس ورکی یا لمس یا تقبیل وکي او خواهش را پیداش انتشار الاله چې ورته وی انتشار راغې نو خزه به طلا دغه شوله دا حرام شوله. که انتشار نو راغله نو به باک نه کوي. لمس سره انتشار د آلې چې کم دی دا شرط دی، انتشار په ظاهر شو نو بس خزه حرام شوله. دا د حنفیانو مذهب دی. د شوافیو مذهب دا دی چې هیڅ مسله پې نشته دی، ان تر دې چې هغه وایي چې جماع سره وکړي هم ښځې ته نقصان نه رسېږي، په خپل ځای باندې ډېر غټ جرم یې وکړه. محارمو سره زنا کول دا ډېر غټ جرم دی. او د حنابلو مذهب دا دی چې صرف جماع باندې حرامیږي، هسې لاس تقبیل لمس باندې نه حرامیږي. او دلایلو په لحاظ سره د شوافیعو مذهب چې کوم دی دا صحیح دی. هغه دا دی چې بخاري کې معلق روایت دی د عبدالله ابن عباس نه چې چا د خپلې ښځې مور سره زنا وکړله لا تحرم علیه، دا پې نه حرامیږي. لا تحرم علیه زوجه دوسې الفاظ راغلي، دا خپله ښځه چې کومه دا پې نه حرامیږي. او ډېر غټ جرم هغه وکړو. نو بنابر راجحیت دا شوافیعو مذهب چې کوم دی دا راجح دی. دې معنا دا نه ده چې دا غنې ښه کار یې وکړه باک نه کوي، نه، دا تحلیل او تحریم کې خبره ده. دا ښځه حرامول دا دلیل غواړي چې بس ښځه پې حرامه شوله. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام. تاسو دا جبې چې څه اړه وایي دا مه کوئ، یا دا حلال و هذا حرام، دا حلال دی دا حرام دی، دا غټه خبره ده. دا اصل پر ښځه کې حل دی، دا د ښځه د حلاله ده. لیکن اوس چې حرامې نو دا د فقهاو په اقوال باندې نه حرامیږي، بلکې دا دلیل غواړي او دلیل پې نشته دی. د عبدالله ابن عباس دا فتوا پکې نه وې که نه هم دا خبره کافي وه چې دې ښځې ته ضرر نشته دی، ځکه دا حلاله ده او تحریم دا دلیل غواړي. او دا مسله چې لا يحرم الحرام الحلال، حرام شی حلال نه حراموي.